Agora um vai só te aparar. Agora dá. Ce i-a timan da să ce apară ochii gârzi. Nu alaba mungă că l-am nămafkii, ha? Alaba mungă că la hom nămafkii. Ce i-a timan da să ce apară ochii gârzi. Nu ce program de dacta. Și așa că nu. Nu știu că nu. Uite ce alașta. Alașta. Ce i-a timan da să ce apară ochii gârzi. De la sus, ca bărau de hapa. Că gă mult părul bacio la branded man. La ochi la alaba ce ai pe copra, da. Padras jahan jahan nawar kawma khudaya bai padase waqt ke che loy akhtar ta shal roz pati di loy da qurbanay sarwo gham ka wale wada da jamo aw da pezaro farmayesh ka khosoch ka wai che یتیمان با تشای که یکینو کرای چه غریب و یتیمانو تا دیر مشکل دای خب یا زدیر خوشحال شم الحمدلله داس خلق شتا دای چه آغا خپلو بچو خوشحالو سرا سرا یتیمان هم پاختر خوشحاله که شاملی تا باچا مینه گارا که ات یتیمان وسی چه دو پکی ولکی دی چالور پکی جینکی دی او تاستا معلوم دا هر کال الحمدلله تیرو څلورو کلونه روجې اختر او عام ژوند کې مدد او مرستې ورسره کیږي. مارکیټونه لګېدلي وګوره سجاو شوي دي د اختر دپاره دوکانداران ناست دي خو دا ټول څیزونه په پیسو باندې شي. ما سره په لاس کې چې دي دا پای د لس زر روپۍ دي. دا غالباً چې نارتویست هسپتال کې یو کس مال راکړې وې بلې جینې دپاره خو غونډ شپږ اووه میاشتې انتظار نه بعد رانغله نو لحاظه هغه کس راته ووی چې یو بل یتیم لی ورکه او تا پنځه زره روپۍ یو کې نه هماغه مونږ ملګري کور واله رالګلي دي چې یتیمانو دپاره عید خوشحالۍ پکې وشي او کور والې ته لږ تکلیف ته خدای دې ټول مشکلات ختم که او خدای دې ټول تکلیف آسان که ورته او خدای دې ټول جایز مرادونه پوره که دا دې بچي خوشحال لري دا دې ما بچي. السلام علیکم. وعلیکم السلام. څنګه یې؟ دې څه نام ده؟ لیلا. لیلا څنګه یې؟ ته ناروغه شوې وې که خلا ناروغه وه؟ ګل ماما ده ته ناروغه وې خلا شعر باندې شوی بچی تبه نه شي نو ډاکټر ته نه وي تللې؟ هاي لیلا چپړې لګي وخا وه عمره وخوا لیلا لو بس چپړه ګوره دا چې یتیمان داسې چپړو کې ګرځي نو الله به مونږ کله هم نه معاف کوي. ښه الله به مونږ کله هم نه معاف کوي چې یتیمان داسې چپړو کې ګرځي. نو څه پروګرام دی دا اختر؟ شته که نه؟ نه شته که نه؟ وایه چې الله شته. الله شته دی چې یتیمان داسې چپړو کې ګرځي. ډېر افسوس خبره او ډېر خفه کېږو مونږ خپلو بچو له برانډډ مانې رخلو دا وخت لیلا بچه ای په خوکړه ده ونه سر پنځه زره دای شو پنځه زره لس زره هغه وړکي امانت یک دو تین چار پنځ پنځه زره د لندن نه راغلي. ښه چې څنګه چپړې او جامې د خوښې هغسې په خپله واخله ځکه چې زه نه غواړم چې ستاسو خوښې منځ کې رکاوټ شم. بس دغو دواړو ته خالي دعا وکړه ستا به غوندې لیلا دا به وشغې چپړې. ښه شی به وکړې وبه شغې نوې به ښایسته واخلې خو لا بچې ته هم واخله ښایسته څه یخ وخت دی ګاګره که داسې واخله ښایسته ځان له واخلې ښایسته ځان له واخلی دا ګار یتیمان دي. ښه په ګاره کې اوسي دا لس زره روپۍ دوی حقو خدای دې هغه کس له اجر ورکه او دا پنځه زره روپۍ چې کم یو کې نه راغلي خدای دې هغه مونږ ملګري کور والله له اجر ورکه خدای دې ټول پریشانۍ ختمې که او ضرور به ختمږي. یتیم چې څوک خوشحال کا رب به خوشحاله ګي او رب چې خوشحال شي خامخا اجر به میلاوږي. بازار لګېدلی دی دا ټول
رازه اختر روان دی واره چی دی خاما خسی علی غالی یاتی بی اولا جامعه با ملاخلی کیڑای با ملاخلی او پیزار با ملاخلی رازه چی یو زل بیاد خپلو بچو سرا ده یتیمانو اختر هم خکلو او ده یتیمانو خوشاله هم دوباله کلو او یقینو کلی چه دست اختر خوند که چه خپلو بچو سرا یتیم خیال مو ساتی دکاندارانو تم ما گزارش تای چه یتیمان لرازی ریت که او سرا گزاره کلی او گران فروشه نزان و ساته ارزان شای ورکوی خشای ورکوی دنیا سه هم ختمگی دا مال او متا دا پکار نرازی پروردگار دے دوارو لاجر ورکاو انشاءاللہ مونگا کوشش کو چھے یتیم فیسیلیٹیٹ شی موسکلی میجارٹی زکا چھے دیرے سختی خبری دی چھے اختر کے خلق پلارنا جامعہ غواری کے رے غواری وارو وارو یتیمان پو دی اسرائی چھے ماں خو پلار نشتا چرتا پاتی نشم نو دا با دیتا نپریدو خوا دا احساس ورکاو که پلار دا نی نو بلا خلق نورشتا دے انشاءاللہ ہر سب برابرو الله دې دواړو لاجر ورکا او الله مو خوشحال لره الله مو آباد لره جزاک الله.